Something, somebody hit the World Trade Center. Well, the... دا غونه درویش کال وړاندې د هغو امریکایي رسنیو دی چې پر نیویارک او پینټاګون د 2001 کال د سپتمبر پر 11مه تر هغه بریدونه وکړل چې پکې نږدې 3000 کسان وژل شوي ول. دغه ترهګریزو بریدونو نړۍ بدل کړه. القاعده ترهګر ډله د دې بریدونو مسؤله ګرځول شوې وه چې مشر اسامه بن لادن یې په هغه وخت کې په افغانستان کې میشتو. تر بریدون وروسته د هغه وخت امریکایي ولسمشر جارج دبليو بوش د بریدونو د غچ اخستو لپاره په هغه کال کې د اکتوبر په میاشت کې په افغانستان د حملو حکم ورکړو. On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. که څومره په افغانستان کې طالبان حکومت ختم شو، خو د القاعده وسلواله ډلې مشر له هغه بریدونو په خوندې توګه له افغانستان ووت. خو د 11 سپتمبر تر پیښو شاوخوا لس کاله وروسته د امریکا د هغه وخت ولسمشر باراک اوباما د 2011 کال د مۍ په 2مه اعلان وکړ چې د القاعده شبکې مشر اسامه بن لادن په پاکستان کې په ځانګړي عملیاتو کې ووژل شو. Tonight I can report to the American people and to the world. The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda. د اسامه بن لادن تر وژل کېدو 12 کال وروسته د القاعده شبکې مشر ایمل الزواهری په افغانستان کې د امریکا بې پایلټ الوتکې په برید کې ووژل شو. د امریکا ولسمشر جو بایدن د 2022 کال په اگست میاشت کې اعلان وکړ چې زواهری په ډرون برید کې ووژل شوی دی. On Saturday, at my direction, the United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan, that killed the emir of Al-Qaeda, Ayman al-Zawahiri. د 11 سپتمبر تر هغه بریدونو وروسته په نړۍ کې ډیر زیات بدلون راغل. په ځینو هیوادونو کې رژیمونه نسکور شول او ځینو کې نوې تر هغه ډلې هم رامسته شوې. خو تر درویشت کال تیریدو وروسته هم د 11 سپتمبر په شان هغه لویه او خونړۍ پیښه نه ده رامسته شوې. خو پوهان دریځ لري چې د تر هغه ګواښونه لا هم موجود دي. مایکل کوګلمن د امریکا په واشنگتن کې د وډرو ویلسن د پوهانو په نړیوال مرکز کې د جنوبي اشیا لپاره د پروګرام مرستیال دی. نوموړي مشال لري چې هم القاعده وسلواله ډله کمزوري شوي، خو ځینې نورې داسې وسلواله ډلې شته چې دا توان لري چې د 11 سپتمبر په شان ترهګریزي حمله وکړي. I do think that the world is safer in the sense that the group that carried out the 9/11 attack. زه فکر کوم چې نړۍ په دې معنی خوندې ده چې هغه ډله چې د 11 سپتمبر برید ترسره کړي خورا کمزوري شوی ده. خو زما په نظر دا ډیره خطرناک ده چې کله موږ د ترهګری د خطرونو ارزونه کوو او دراتلونکو ګواښونو په اړه ځان مطمئن ساتو. لکه نن راهیسې ډیر وختونه کې مشران به دا خبره کوله چې یو ځانګړې ډله به د داسې بریدونو توان ونه لري. خو ځان اندېښنه لرم چې تاسو دا ویلای سئ چې القاعده کمزورې شوي. تاسو یو مړ بن لادن، مړ الزواهری او ممکن تاسو د اسلامي دولت مشر وژلی وي. خو دا ډلې ډېرې ځواکمنې، فعالې او سیمه ییزې وابستګۍ لري او دا هغه څه دي چې زما لپاره د اندېښنې وړ دي. زه فکر کوم چې د اسلامي دولت وسلوالې ډلې خراسان څنګه ګواښ باید له پامه ونه غورځول سي. دا هغه ډله ده چې په ښکاره توګه له افغانستانه بهر ګواښ وړاندې کولو وړتیا لري. زما په خیال باید د پالیسی جوړونکو اصلي تمرکز پر دغه ډلې وي. اسلامي دولت یا داعش وسلواله ډله تر القاعده ترهګریزي ډلې وروسته د نړۍ امنیت ته ګواښ جوړه شوې ده. دا وسلواله ډله چې په 2008 کال کې جوړه شوې و نړیواله ترهګر ډله ګرځول شوې ده. د ګارډین ورځپاڼې تر مخه په 2015 کال کې اسلامي دولت وسلواله ډلې کې لسلو هیوادونو څخه شاوخوا 15000 وسلوال شامل شوي ول. خو رټرز خبري جانس د هغه وسلوالو شمیر لسلبیختو زرو زیات یادوي. بلخوا د اسلامي دولت خراسان ولایت ډله په 2015 کال کې جوړه شوې و چې مقصد یې پاکستان او افغانستان کې وسلوالي مبارزي د لارې خلافت راوستل و. اسلامي دولت وسلواله ډلې له افغانستانه بهر هم اروپا او روسیا کې بریدونه کړي. دغه وسلواله ډلې په ازبکستان، تاجکستان او روسیا کې هم بریدونه کړي چې په لزګونه کسانو ته مرجوبله اړولې ده. په پاکستان کې د جیو نیوز خبريال حامد میر چې د القاعده وسلواله ډلې له پخواني مشر اسامه بن لادن سره یې درې واري ملاقاتونه کړي، مشال لري چې د لادن بیانې ته جديدي نړۍ ډېر تقویت ورکړي دي او د دې تر زیان تر ټولو زیات پاکستان غالي. تو یہ آج سے 23 سال پہلے اتنا ان سیف نہیں تھا، لیکن 23 سال کے بعد یہ بہت ان سیف ہے. دا ملک دیر وشکال مخ کے دومرا غیر محفوظ نو خو اس ډیر نه امن دی. تر اگر پی خے دیر وشکال مخ کے دومرا نوی چ سمرنن سبا دی مت دا څخاری چې زه پاکستان ته وګورم نو په تیرو دیر وشتو کلونو کې زما نړۍ تر ټولو زیات غیر محفوظ ده.
که موږ خپلګر چاپېره وګورو نو په منځني ختیځ کې او نړۍ کې امنیتي حالات ورځ تر بلې خرابیږي او نفرت هم زیاتیږي. که تاسو منی او که نه یې منی، په موجوده وخت کې د اسامه بن لادن بیانیې ته جدید نړۍ ډېره زیاته وده ورکړې ده. د دې تر ټولو زیات زیان پاکستان په شان هیوادونو ته رسیږي، چېرته چې سختدریزي هم زیاته شوې ده او نفرتونه هم زیات شوي دي. د دې نتیجې د داعش په شکل کې مخې ته راغلي دي. طالبان د داعش مخامخ هیڅ هم نه دي. زما په خیال پراتونکو کې که څه هم القاعده کمزوري شوي، خو د اسامه بن لادن بیانیا ژوندۍ ده او څه نه څه شکل کې به مخې ته راځي. حامد میر زیاته کړه چې له افغانستان د امریکایي ځواکونو تر وتلو وروسته دا ګومان کېدو چې پاکستان کې به حالت ښه شي، خو د دې برعکس نامنی نور زیاته شوه. اوس به سختدریزه ډلې داسې یوه ډرامه جوړوي چې د پاکستان او هند ترمنځ حالات لا نور خراب کړي، او داسې کېدلی شي چې د نړۍ په یو ځای کې داسې پېښه رامنځته کړل شي چې د تهذیبونو ترمنځ کشالې نورې هم زیاتې کړي. نو زه ځکه دا نه شم ردولی چې د 11 سپتمبر په شان پېښې به په راتلونکي وختونو کې رامنځته I don't rule out any 9/11 type incident in the future. خو ډاکټر کامران بخاری چې په واشنگټن کې د نیو لاینز انسټیټیوټ کې د یورو ایشیا امنیت او سوکالۍ څانګې مشر دی، مشر لري چې د سلفیانو د جهادي فکر ایديولوژي هغه شان پاتې نه ده بلکې کمزوري شوې ده او په مقامی کچا د دغه ډلو جړلې مضبوطې دي. بخاری د دې مثالونو په توګه په افغانستان کې طالبان، په پاکستان کې بیا ناقانونه ګرځول شوی تحریک طالبان پاکستان، په شام کې تحریر الشام او ځینی افریقایي هیوادونو کې مقامی وسله والی ډلې یادوي. همدغه وجه ده چې په نړیواله کچه د ترهګرۍ د لویو پیښو رجحان هغه شان پاتې نه شو. په منځ کې داعش راغلی و، خو هغه ډله د تیروتنو له وجې نړیوالو طاقتونو تقریبا ختمه کړه. اوس هم اسلامي دولت خراسان ډله شتون لري، که څه هم د ترهګرۍ ګواښ موجود دی، خو سلفي وسله والې ډلې د جغرافیایي او سیاسي طاقت په توګه ختمې شوې دي. دغه ډلې د 2015 کال په شان توان نه لري چې ځایونه ونیسي خو ترهګریز بریدونه به کوي. کارپو کامران بخاری زیاته کړه چې درویش کال وروسته په ټوله نړۍ کې د امنیت په حواله ډېر زیات بدلونونه راغلي دي، او همدغه وجه ده چې اوس کومه وسله واله ډله دا توان نه لري چې د 11 سپتمبر په شان ترهګریز بریدونه وکړي. هغه ټرانس نیشنل چې تاسو په یو ځای کې کینی او پر غربي هیوادونو د بریدونو لپاره پلانونه جوړوي، زما په فکر دا صلاحیت ختم شوی دی. زه داسې نه وایم چې بیخي به نه کیږي، خو ځمکني حقایقو ته په کتو سره داسې شواهد نه دي ترلاسه شوي چې وسله والې ډلې به داسې بریدونه ترسره کړي. که چیرې وسله والې ډلې د 11 سپتمبر په شان د بریدونو پلانونه جوړوي، نو د امنیت په اړه جوړ شوي میکانیزم کې دننه به داسې ځایونه پیدا کوي چې بریدونه وکړي، چې زما په خیال ډېره مشکله ده. د چارو پوهان په دې نظر دي که څه هم د 2001 کال په پای کې پر افغانستان د امریکا په مشرۍ د ائتلافي ځواکونو تر برید وروسته القاعده ډلې د لوی بریدونو توان له لاسه ورکړي او ډېر محدود شوي دي، خو یو شمېر نورې وسله والې ډلې لا هم د پاکستان په ګډون د نړۍ په بېلابېلو سیمو کې خپل فعالیتونه او ترهګریز بریدونه کوي. په پاکستان کې له شاوخوا دوو کلونو راهیسې یو ځل بیا د بدامنۍ پیښې زیاتې شوي چې د حکومت او فوج لپاره یې سرخوږی جوړ کړی دی. بلخوا د پاکستان فوج ادعا کوي چې د استخباراتي معلوماتو پر اساس هر ورځ تر 130 زیات ترهګرۍ ضد عملیات کوي، خو د خیبر پختونخوا په ګڼو سیمو کې ولس د بدامنۍ او وسله والو بریدونو پر ضد په وار احتجاجونه، جرګې او مظاهرې کړي او له حکومت او فوج څخه یې د امنیت ټینګولو غوښتنې کړي دي.